فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرونی دریا کچھ نہیں. دا علامہ اقبال دا شعر ما پدی غرض ویلو چھ دا فرد او دا ملت پتڑون یا دا فرد او دا ٹولن پتڑون ہم خبروشی. او عمدے سر بمنگ تا دا خبر مخ تراشی چھ زمنگ دا ننے ورزی دا ادب کور دا بحث مباحثی عنوان دے ادب او ٹولنا. کارا خبر دا چھ دا ادب او ٹولنا پا تعلق باندے خبر کھو نو دا غیر نمخ کے دا وگڑی او دا ٹولنے پا تعلق ہم خبر پکار دا. وگڑی او ٹولنا زمان مراد دا دے چھ فرد او معاشرہ. ذکر ما دا اقبال دا غشیر ہوئے لو چھ دا غیر مطلب دا دے چھ فرد یعنی وگڑی که یوازی وی زان لوی نو دا غیر ہیس حیثیت نہیں. لکه سنگا چھ اقبال ویلی دے چھ فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں. او بیا چھ کما خبر گئی چھ موج ہے دریا میں اور بیرونی دریا کچھ نہیں. نو موجون خو ہم چپی خو ہم پا دریاب کی خپل طاقت لری، خپل زور لری، خپل وجود لری. دے مطلب دارے چھ کہ موج خپل وجود پا دریاب یا سمندر کی خود لیشی، نو دا غشان فرد یا وگڑے خپل موجودگی، خپل طاقت، خپل صلاحیت او خپل اہمیت پا ٹولنہ کی خود لیشی. ٹولنہ دریاب دے او وگڑے فرد دے لکا موج دے، سنگا چھ پا دریاب کی موج وی یا چپا وی. مطلب دا شو چھ بغیر دا ٹولنی نا، بغیر دا انسانانو دا ریوزے کے دلو نا، بغیر دا انسانی ٹولنی دا شریک جن نا، دا فرد سے حیثیت نشتا. دا فرد جن کے با یوازی سی فرد خو چھ کل دا ٹولنی نا خارج ہو نو دا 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 جن مختلف پڑاو نا تیر شوی دی. چھ پا یو وقت کے افراد پا زنگل کی دا غی جوندو، ٹولن نوا، زنگلی جوندو. یا وقت کے افراد یا وگڑی غریز یا کانیز جون تا داخل شو، دا ٹولن پلور یا قدم واخستے شو. خو اصلی ٹولنا چھ پا غی کے دا افراد و خیالات یا بل سرا گڑون خوری، دا یا بل نخبر شی، نو دا بیا پا محذب دور کے زمان مخی تراغلے دا. یعنی دا زنگلی دور نا کانیز دور او دا کانیز دور نا تہذیبی دور. تہذیبی دور مطلب دا دے چھ انسان دا کانی نا ہم، دا غر او غار نا ہم، دا سمندرونو پا غارو آباد شو، آبادے جوڑی کی، کورون اے جوڑ کر، او ورسرے دا جند آسانے اموندلے. نو بیا افراد چھ دے وگڑی چھ دے دا یو بل سرا دا ٹولنیز جند برخشوا. ٹولنیز جند مطلب دا دے چھ اس افراد دا سی دی چھ شریک جند کئی، اس افراد دا سی دی چھ دا غی دا کلتور سا نخی مخی تراغ لے، دا غی تہذیبی جن مخی تراغ لو، دا غی دا جن سا طور طریقہ مخی تراغ لے، دا غی رسمونا دودونا او دا غی دا جن دا سلیکی نور اڑخونا آغا مخی تراغ لے. دے تا مونگا ٹولنیز جن دوائیو او دا انسانی ٹولنی دا جن صحیح آغاز دا غزے نہ کی گی. صحیح آغاز نظمہ مراد دا دے چھے کلا مونگ انسان یادو، نو دا انسان مراد دا دے چھے دا انسان ٹولنیز جند، دا انسان دا انسانانو سر مشترکہ جند. او مشترکہ جند کی بیا دا انسان دا جند او دا غد علم دا غد فن نور اڑخون مخی ترازی. یعنی غرض دا چھے دا انسانی جند چھے کم فعال کردار دے اگا دا ٹولنی پا وجہ دے، اگا دا ٹولنیز جن سر تعلق لری. اور ٹولنیز جن تا مونگا محذب یا دا تہذیب والا جن وایو. مونگا رومبی دو کدمونا، رومبی دو سٹیپونا، رومبی دو دورونا دا اگا ٹولنیز جن بیلک. یعنی مونگ زنگلی دور او مونگا کانیز دور دا ٹولنیز جن بیلک. سر دا دے چھ پا کانیز دور کے ہم دا ٹولنی یو شکل موجود ہو، خو پا کانیز دور کے انسان دا سروائیول سر مخو، دا قدرتی افتونو پا مقابلہ کیو، دا خپل رزق دا گٹلو پا تلاش کیو، دا یو سخت جن سر مخو. نو اگا ٹولنیز جن رنبے قدم خو کی دیشی، خو اصلی ٹولنیز جن چھ دے اگا چکل انسان دا دریابونو سمندرونو پا غارو آباد شوے دے، او بیاد دے دا یو بل سر دا خیالاتو پا شریکولو باندے قادر شوے دے، دا سر
د اظهار سلیقې پیدا شوې دي، د سره د اظهار لارې د فن او د علم په ذریعه پیدا شوې دي. نو دغه اصلي ترقی یافته ټولنیز ژوند دی چې انساني آغاز کړی دی. په دې ټولنیز ژوند کې زمونږ د انساني شناخت دویمه برخه چې ده یا دویم قدم چې دی، هغه بیا د فرد او د ټولنې په تعلق نه دی، هغه بیا د ادیب او د ټولنې په تعلق دی. ظاهره ده چې انسانان ټولنیز ژوند ته داخل شو، ټولنه راغله، په ټولنه کې انسانان د یو بل د خیالاتو نه هم مستفید کیږي، د یو بل د صلاحیتونو نه هم استفاده کوي، او د یو بل د محنت د غي د ګټي وټي د غي د معاش ذریعه دا هم په شریکه شوې، او دا هم یو بل ته د اسانه ورکولو هغه لارې مونږ موندلې. خو اوس یو بل قدم اخلو، او هغه بل قدم دی د ادیب او د ټولنې د تعلق نه، بلکې د فرد او د ټولنې د تعلق قدم نه مونږ وړاندې راغلو، د ادیب د لیکوال د شاعر او د مفکر تعلق د ټولنې سره سره دی. نو په دغه ټولنیز ژوند کې چې دومره ډېر افراد اوسیږي، هغوی د خپلې شعبې او د ژوند د خپلې څانګې سره خپل کردار لوبوي. نو دغه شان خو په دې کې فکر کوونکي خلک هم شته په دې ټولنه کې، چې کله ادیب دومره اسانی د ژوند وموندله چې دی سوچ کولی شي، کله چې د ده ژوند د ځنګل او د غار نه را تیر شو، د ده ته ذهني سکون په برخه شو، د ده هغه ماحول مخې ته راغلو چې په دې کې خیال سوچ فکر کېدی شي، تصورات یو بل سره شریکېدی شي. نو په دغه دور کې زمونږ ادیب چې دی مخې ته راغلی دی، ادیب خپل کردار لوبولی دی او په ټولنه کې لوبولی دی. اوس دې ته غور پکار دی چې انسان د سوچ صلاحیتونه خو پکار راوستل، د فکر صلاحیتونه خو پکار راوستل، خو ادیب نه مراد دی لیکوال. هغه که شاعری کوي او که هغه نثر لیکي او که د خپل دور تاریخ لیکي او که د خپل دور نور اړخونو باندې هغه لیک کوي، خو دغه لیکوال چې دی دې ته مونږ ادیب وایو. نو اوس مونږ ګورو چې د دغه ادیب او د ټولنې تعلق څه دی. اصل موضوع هم زمونږ ادب او ټولنه دی. نو ادب خو ادیب تخلیق کوي، د ادب تخلیق کوونکی به یا شاعر وي یا به ډرامه لیکونکی وي یا به ناول نگار وي یا به افسانه لیکونکی وي یا به د ادب بله کومه څانګه کې هغه خپل تخلیق کوي، دغه ټول ادب دی. نو اوس زمونږ چې اصلي کوم قدم دی هغه دا دی چې د ادیب او د ټولنې تعلق څه دی. دا ډېر اهم سوال دی. یعنی زمونږ په ټولنه کې چې کله انسان د سوچ او فکر سره مخ شو، نو د ده مخې ته د ژوند بلا څانګې پرانستې شوې، او هغه څانګې څنګه پرانستې شوې؟ کله انسان په کائنات باندې سوچ شروع کړو، په تخلیق باندې سوچ شروع کړو، د تخلیق په مقصد او مبدا باندې سوچ شروع کړو، د تخلیق تاریخ څه دی، کله نه تخلیق شوی دی، کله نه ماده تخلیق شوی ده، کله نه پکې ژوند راغلی دی، کله نه تهذیب راغلی دی، دغه قسمه سوچونه چې شروع شو، نو زمونږ په لیک کې، زمونږ په فکر کې، په انساني ټولنه کې فلسفې وجود وموندلو. زیات بحث چې دی هغه فلسفیانو په دغه حوالو کو چې په ریالیټي، په حقیقت او د تخلیق او د خالق په تړون باندې غور او فکر وشي او څه خبرې مخې ته راشي، دا یو اړخو. دغه شانتې هم په دې ټولنه کې چې کله انسان د سوچ او د فکر صلاحیتونه په کار راوستل، نو هغوی د خپل ژوند په نورو اړخونو هم خبرې شروع کړي، سوچ هم شروع کړو، په خپل پیش منظر او پس منظر دواړو یې غور وکړو. زمانه مخکې څه شوي دي، زما تاریخ څه دی، زمانه وروسته به څه کیږي، زما ادب به صحیح، زما مستقبل به صحیح. دې سره ځینې نور علوم و فنون مخې ته راغله، ادب تخلیق کېدل شروع شو. دغه شان انسان د دوو غټو زاویو نه غور او فکر شروع کړو. یوه هغه زاویه چې انسان د خارج نه د خپل علم هغه سرچینې تلاش کړي، د کائناتو د حقیقتونو نه نتیجې تلاش کړي. دغه سیس چې دی دغه خارجیت یا دغه اوبجکټیو اپروچ یا هغه طریقه چې ته د بهر دنیا نه خپل دلیل ولټې، نو دغه میدان چې دی په ټولنه کې انسان ته فلسفه، ساينس،
او ځنې داسې علوم ورکړه چې هغه د خارج نه ثابتولو. خو انسان ورسره د خارج سره سره په دې هم قادر شو چې د ده په داخل کې د جذباتو کومه دنیا ده، د فکر او سوچ کومه دنیا ده، د ده احساسات څه دي، دی چې خارج ته ګوري نو د ده د خارج نه پسته د ده د ذات برخه څه جوړیږي، د ده مشاهده چې جوړیږي، د هغې اظهار کې دی خپل جذبات څنګه شریکولی شي، دی کایناتي مشاهدې ته نوی رنګ څنګه ورکولی شي، نوی تصویر څنګه پیش کولی شي، دی د یو تصویر په ښایسته کولو کې خپله څه اضافه کولی شي. دا هم په ټولنه کې د انسان د سوچ نتیجه وه چې دی ادب تخلیق کو. یعنی تاسو په دې غور وکړئ، یو څیز خارجي دی چې هغه د فلسفې او د ساینس سره تعلق لري او د خارج نه د حقیقتونو لټون دی. یو څیز داخلي دی چې انسان د خپلې داخلي دنیا، د خپلې جذبې، د خپل احساس، خپلې مشاهدې ته د نوي شکل ورکولو، د خپل تخیل په استعمال باندې هغه اظهار کوي. دغه اظهار ادب و. نو دا ادب هم په ټولنه کې پیدا شوی دی. که فرد یوازې وي نو دته نه د سوچ دغه لارې وي، د ده نه مشاهده هغسې وه چې دې مشاهده د خپل ذات برخه جوړه کړي، او نه د ده هغه لارې خلاصېدی چې د ده د تخیل نوي تصویرونه پیش کړي. د دې مطلب دا دی چې انسان ټولنیز ژوند ته راغلو نو د خارج نه حقایق لټول او د داخلي اظهار لاره دا ده په ټولنه کې موندلې ده. چې په ټولنه کې د دغه لارو موندلو نو د دې مطلب دا دی چې په ټولنیز ژوند کې ادب او ادیب خپل فعال کردار لوبول شروع کړ. اوس د ادب کردار په ټولنه کې په کار څه دی، د ادیب ذمه داری څه په کار دي، شاعر، ادیب، لیکوال، افسانه لیکونکی، ډرامه لیکونکی یا د ادب د بلې کومې څانګې تخلیقکار چې دی هغه څنګه په کار دی، څنګه سوچ په کار دی، د هغه ادب به افادي څنګه وي، فایده به څنګه ورکوي، د هغه ادب به تخیلي څنګه وي، د هغه ادب کې به جمال څنګه وي، د هغه ادب کې به نفسیات څه وي، دا ټولې خبرې چې دی دا د ټولنیز ژوند، تهذیبي ژوند نه پسته یو ترقی یافته ژوند دی. انسان د ارتقا سره مخ شوی دی، انسان د نوو نوو مشاهداتو سره مخ شوی دی، د انسان په دې ذهني سطحه کې یو پراختیا راغلې ده، یو وسعت راغلې دی. هغې سره د ادب چې دی په دې ټولنه کې چې پیدا کیږي نو نوي رنګونه لري، نوي شکلونه لري، نوي اظهارات لري. دا هم د ټولنې نه انسان اخستی دی. مونږ اوس چې راځو د دې تمهیدی بحث نه پس به په دې خبره کوو چې زمونږ ادیب چې دی د ده ټولنیزې ذمه داری څه دي، د ده د دې خپلې ټولنې سره د ادب چې دی څه نسبت لري، څه تړون لري، او په دې ټولنه کې یو طرف ته خو عام وګړي ژوند کوي، عام افراد ژوند کوي، یو طرف ته ادیب ژوند کوي، لیکوال ژوند کوي. نو د دې ادیب ذمه داری څه ده او وظیفه څه ده او د عام وګړو ذمه داری څه ده؟ مونږ به عام وګړي اوس یو خواته کوو او مونږ به راځو په دې چې ادیب او ټولنه د ده ذمه داری او د ادب او د ټولنې تعلق او تړون د یوې وقفې نه پس.